کوکم کی خدای په نامه سلام نه ګرام اوس لکه مونږ کوک دی هله سي ټول روغ رمو په سيګه او خپل درسونه په ډيري مني سره تکرار او تمرين کې ګرام اوس لکه مونږ په تیر ویډیو کې مونږ عبدالرحمن بابا او پیژندل دا چې عبدالرحمن بابا څه ډول یو شخصیت وو چیرته زیږیدلی وو په څه ډول یې خپلې زده کړې پای ته رسولي وې په کومو برخو کې اثار درلودل او همداسې د شعر محتوا او منځپانګه یې څنګه وه دا مو ټول زده کړه او ومولوسته dacă ți-am găsit asta pe hiei, că joan de si eu ți de aici la diru noru, ți zunu sara, avea am la diru noru, și am o sara arichilări, că de la ține tu chi, nu e mu, nu știu că ala e joan puclu. La ei regiun leiță ha ubudi. Ubuda si eu ma da, da, ci prătă la ubuna insanam, joan, nu știu că ala e, au dăla ubuna zmur la ceaperial, sara mustapim arichilări. Că de la ubuna vii zmur ceaperial, păpuță, da urbi. Tasi, de anzur, te de capul că pe de anzor că tăsi culle și samsoră chaperian bine pe de chaperian că ubuti hierazi de grunari au hamdasi uanidi. Tăsi vine că dacă ubuti si de gla barakat dacă chaperian culla au samsortia xpala carida. Nu dal tawaiu si. Ubat în jumătate la paratum rahmiat lari au ce arzăcht lari au hamdasi aia chaperian sara ubu arica lari ca na. نن غواړو په دې شګه اړ باندې درس ولولو مخکې له دې سره سمه لوست تاسو ته پوښتنو ته کولی سئ سي ځوابونه ورکړئ ګرانو زده کوونکو اوبه د الله جل جلاله یو ستر نعمت دی له نعمتونو څخه ټول ژوند مو نعمت دی خو دغه اوبه له دغه نعمتونو څخه یو نعمت دی چې پرته له اوبو نه د ځمکې په سر هر هغه ژوی چې ده هغه د هغه ژوي ژوند ناشونی دی یعنې هغه نسي کولی سي ژوند وکړي په دې کې که هغه انسانان دي حیوانات دي یا هم نباتات دي دا ټول څه ته اړتیا لري اوبو ته اړتیا لري او دوی باید اوبه استفاده کړي د همدې اوبو په برکت سره یا هم د همدې اوبو له امله دغه چاپېریال ښکلا او سمسورتیا لاسته راوړي ښکلا او ښېرازي لاسته راوړي که دغه اوبه نه وي چاپېریال سمسوره کېږي نه وګورئ ګرانو زده کوونکو کله سي چاپېریال سمسوره سي ونې او بوټي زیاتې سي نو څه شی رامنځته کېږي آفرین په ورشوګانې او ځنګلونه رامنځته کېږي همدا علت دی چې کله ورشوګانې او ځنګلونه رامنځته سو ونې او بوټي زیات سوه د دې له امله څه شی کېږي هوا پاکېږي او په دې سره زموږ لپاره د اوبو زیرمې هم همدا ګټه رسوي چې د همدې زیرمو له امله موږ وکولی سو چې په دې چاپېریال کې ځینې نور موارد یا هم ځینې نور توکي لاسته راوړو لکه د سون لپاره موږ کولی سو چې لرګي لاسته راوړو او همداسې له دې چاپېریال نه موږ نور څه شی لاسته راوړلی سو موږ خواړه لاسته راوړلی سو د زموږ او د حیواناتو خواړه څه شی دي موږ او تاسې که فکر وکړو دغه خواړه حیوانات یا هم څاروي له وښو څخه کار اخلي دغه واښه دي چې څاروي یې خوري او خپل ژوند پرې تېروي او همدا بوټي دي او غلې او دانې دي چې انسانان هم ورڅخه ګټه اخلي نو که دغه شیان نه وي دوی نسي کولی ورڅخه ګټه واخلي او دغه خپل ژوند مخته یوسي په همدې شکل سره دغه د دې ټولو ښېګڼو برکت یا هم دغه ټولې ښېګڼې سي دي دا د څه شي برکت دی د اوبو برکت دی او یو بله څه چې دلته رامنځته کېږي هغه پرمختیا چې په اوسني زمانه کې رامنځته سوې ده هغه څه شی ده برېښنا ده تاسو ګورئ چې برېښنا هم د اوبو له برکته رامنځته کېږي که اوبه نه وي موږ برېښنا نه لرو په همدې شکل سره د ځمکې پر مخ هر هغه څه چې دي دا ټول سهولتونه امکانات او اسانتیاوې چې دي دا د همدې برېښنا له امله دي چې برېښنا بیا د اوبو له امله رامنځته سوي دغه د اوبو سرچینې یا هم دغه اوبه سي ډېرېږي دغه سرچینې له کومه کېږي موږ او تاسې پوهېږو سي کله سي بارانونه کېږي او واورې کېږي نو ځمکه یې څه کوي جذبوي او کله سي ځمکه یې جذب کړي دا په روانو اوبو باندې او یا هم په جذبېدلو حالت کې په کاریزونو او په څاګانو باندې بدلېږي سي دوی ځمکې کېني او همغه څاګانې کېږي او په څاګانو کې بیا اوبه رامنځته کېږي په همدې شکل سره کله سي موږ وایو سي دغه د اوبو زیاتوالی یا هم کمښت د اوبو څه شی د اوبو زیاتوالی او کمښت په څه پورې اړه لري یا په څه پورې ربط لري په ورښت پورې ربط لري هر څومره چې ورښت زیات وي په هماغه اندازه دغه د اوبو کموالی او زیاتوالی هم ډېر دی او په هماغه اندازه چاپېریال هم ښېرازي لاسته راوړلی سي
خو که دغه اوبه کمې سي، یعنې بارانونه واورې ونه سي او د موږ لپاره کاریزونه رامنځته نه سي یا هم ډنډونه رامنځته نه سي، نو دلته به یوه ناوړه اغېزه کوي په ټول چاپېریال باندې. او دا تودوخه سي، ده ګرمې سي، ده دا هم په همدې شکل سره په هوا باندې ناوړه اغېزه کوي. کله سي اوبه کمې سي، نو موږ نسو کولای سي کرکېلې یا هم چې وکړو بزګري وکړو. کله سي بزګري ونه سو کړه، نو زموږ ټول ژوند ته هم د اقتصاد له پلوه هم د ټولنیزې لپاره چې کېږي هغه زیانونه رسېږي. او دغه ټول توکي سي دي، که برېښنا ده، که د چاپېریال کې راځي ده، که اوبه دي، دغه ټول توکي د ژوندانه د انسان د ژوندانه لپاره چې شی ده، یوه کلکه اغېزه پرې لري او نېغه اړیکه ورسره لري. چې شی کلکه اغېزه او نېغه اړیکه ورسره لري، ځکه سي ژوند باید وکړو تر څو دغه شیان وي. که دا اوبه نه وي، نو موږ نشو کولای سي ژوند وکړو. په همدې ترتیب سره کله سي موږ ګورو دغه کرنیزې ځمکې سي دي، دا کرنیزې ځمکې په دوو برخو کې چې شی کېږي، اوبه کېږي یا هم خړوبي کېږي. کرنیزې ځمکې په څه ډول سره خړوبي کېږي پوهېږئ؟ که موږ غواړو سي دغه کرنیزې ځمکې خړوبي کړو، په دوو شکلو. یو خو له روانو اوبو څخه په کار اخلو، هماغه روانې اوبه سي په کاریزونو کې دي، هماغه څخه به کار اخلو. او بل ځینې ځمکې دي سي للمي دي، او دغه للمي د څه شي په واسطه؟ د باران د اوبو په واسطه خړوبېږي، نو دوی ته روانو اوبو اړتیا نشته. او بل دغه روانې اوبه سي دي، د دو روانو اوبو سرچینې د بزګري او کرکېلې لپاره، او د برېښنا او همداسې د څښاک لپاره ډېره زیاته ډېر زیات ارزښت او اهمیت لري. ځکه سي که دغه روانې اوبه له کمی سره مخ سي، که دغه روانې اوبه له څه شي سره؟ له کمی سره مخ سي، نو دغه ډنډونه دوی له منځه ځي. کله سي دغه ډنډونه له منځه لاړ سي، یا هم دغه ډنډونه په کومو سیمو کې؟ په غرنۍ سیمو کې سي. دوی له دې غرنیو سیمو نه کار اخلي، او دغه واوره سي ویلې کېږي، دلته ډنډونه رامنځته کېږي، سي هماغه د برېښنا او د څښاک لپاره ورڅخه کار اخلي. که دغه نه وي، نو موږ نسو کولای سي ژوند وکړو. نو موږ ته څه اړینه ده، یا موږ ته زموږ دنده یا وظیفه څه ده؟ موږ باید د دې اوبو په سپما کې، په پاکوالي کې او چی واخلو، یوه فعاله ونډه واخلو، تر څو دغه اوبه سي حیاتي ماده ده، دا وساتو، او له کمښت څخه یې چی وکړو؟ مخنیوی وکړو. موږ د هوا د ککړتیا باعث ونه ګرځو، تر څو ونسو کولای سي دغه هوا ککړه سي، او په همدې شکل سره دغه اوبه یا هم دغه کوم زیانونه سي زموږ ژوند ته رسېږي، په دې شکل سره ورسېږي. په همدې سره موږ او تاسې د پښتو ژبه لولو، نو په پښتو ژبه کې داسې اوبه راځي او چاپېریال راځي، باید په ادبیاتو کې هم راځي. نو دلته زموږ په کتاب کې یو شعر دی، سي موږ هغه د کتاب له مخې نه لولو. د دې لپاره سي دغه کتاب کې دا شعر ولرئ، نو تاسې کولای سي د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ سي، د کتاب پی ډي اف ځان ته ډاونلوډ کړئ، او دغه شعر یو ځای له ما سره ولولئ. سي دا شعر هم د عبدالرحمن بابا دی. سي موږ په تېرې ویډیو کې عبدالرحمن بابا وپېژندل، سي څه ډول یو شخصیت. یوه قصیده ده، په دې قصیده کې څو بیتونه د عبدالرحمن بابا دي. سي دلته یې همغه د اوبو په اړه باندې چې کړي خبرې کړي دي، دا لولو او مفهوم ترې اخلو. هر چې کښت یې په باران او په سیلاب وي، د هغو عمر به دواړه په عذاب وي. هغه ملک چې پکې سیند او رودبار نه وي، د دهقان به یې همه خانه خراب وي. و آسمان ته به یې سترګې وي ختلې، و آسمان ته به یې سترګې وي ختلې، د باران له انتظاره به بې خواب وي. لکه څوک چې تللی وي یې په ګړوهي کې، د هغه ماهي په تور به کباب وي. لا به کله بارانونه پرې نزول شي، چې نخیل و زرع به یې سراب وي. وګورئ ګرانو زده کوونکو، کله سي موږ راځو او خبرې کوو، نو کله سي تاسې به حتما پام سوئ، کله سي وچکالي راځي، نو خلک صحرا او بیدیاو ته دښتو ته وځي او لمونځونه کوي، تر څو الله جل جلاله پرې رحم وکړي او بارانونه واوروي. نو دا که داسې موږ د چاپېریال په ساتنه کې او د اوبو په سپما کې هم څه شی وکړو، هماغه خپل پام ونیسو او پاملرنه ورته وکړو، تر څو موږ د اوبو له کموالي سره مخ نسو. یا مثلا کله سي موږ نل ته ځو اوبه راخلو، نو موږ نه باید نل خلاص پرېږدو، سي اوبه ناحقه ضایع سي. په همدې شکل سره
په دې هیله سي تاسو درس حتماً زده کړی دی او پام مو ورته کړی. نو راځو د نن ورځې د لوست کورنۍ دندې ته. نن مخکې له دې چې کورنۍ دنده درکړم، لوست به راټول کړو. سي نن موږ د اوبو او چاپېریال په اړه باندې درس ولوسته سي. اوبه حیاتي ماده ده او چاپېریال د اوبو په واسطه ژوندی کیدای سي. ځکه که اوبه نه وي نو بوټي او ونې به نه وي. او دغه اوبه سي دي د الله تعالی یو لوی نعمت دی او د انسانانو، څارویو او نباتاتو لپاره هم ډېره زیاته ګټه رسوي او اهمیت ورته لري. د دې لپاره چې دغه لوست په ښه ډول سره زده کړئ، د اوبو او د چاپېریال په اړه، د ارزښت په اړه، د اهمیت په اړه، د زیانونو په اړه، آیا اوبه زیان هم لري که نه لري، د دې ټولو په اړه خپل نظر ولیکئ او دغه ټولې خبرې مو په یوه لنډه مقاله کې راټولې کړئ او موږ ته یې راکومنټ کړئ، تر څو موږ او نور ملګري مو کله چې کومنټونه لولو دغه کومنټونو څخه ښه ګټه واخلو او د اوبو او د چاپېریال په اړه لا هم نور معلومات ترلاسه کړو. د نوې ویډیو لپاره تاسو کولی شئ دا ویډیو لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا وخت.